معاهدة عقد السنة كله زميلي يا مستعمل هذا الذي مراد زميل منباخلو والبسيطة. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا مالك بن سليمان عن ابن عبدان عن أبينا النبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا من قتل نفسا معاهدة الله وذمة الله وذمة رسوله فقد أخبر بذمة الله فلا يرحم تحت الجنة وإن ريحها لا تدرك من مسيرة 70 چونکہ نفس مؤنث سماعی دے نو معاہدتن زکا وسرنا لہو دے نفس پارا ذمہ دار اللہ ذمہ دار رسول اللہ سمجھتا یا رسول امن ورکڑے دے رسول امن دخلے او یا دا پیغمبر فوینا ہم تاسو امن ورکڑے دے تو چی من تاسو امن ورکڑے پیغمبر فوینا نمائن دفانی ہوائن و اللہ وحی محا دادا اللہ دا رسول امن فقد اخبر بذمت اللہ دا دک مات کو دا اللہ دا متعدی واسطے دا بیسر اخبار ما اول دوی دا الله احد مات کو چې دا خدای پاک دا امن ورکستا بلا سوتا مات کو خدای سره دې بل عهدی وکړه لوی دوی دې وکړه بلا بیا رایحه الجنه د جنت خوشبو محسوسه نه کی حالانکه خوشبو ده توجد من مسيره 70 خريفا خود په دې سوال دی کې مسيره 70 کې دې بل کې مسيره 500 عام نو دا نو یا خدا ما ته وګورم چې یو روایت له ترجیح ورکو په بل باندې په دې ډول د هغه له ترجیح ورکو هغه بخاری مسلم روایت او یا په تطبیق وکړه چې مراد تفسیر خلاص او یا به بل تطبیق وکړه چې بچا باندې خوشبوئی بد او یو کارونه لګيږي دا بدل نه دا ډېر نیک وي بچا په خوشبوئی د 200 کارونه لګيږي مختلف دلته کې خوشبو کېدا بعد انساني محسوسي بعد د دې محسوسي لري دی بعد دليل دليل أنا ما صلي تتبع شو خد براش مولانا سوا أولي بذلوا أموالهم لتكون دماؤهم كدمائنا وأموالهم كأموالنا ده حديث ما يوصل لنا لأتقدم مشهور حديث دي أو لم يرح رائحة الجنة لم يرح رائحة الجنة دي سؤالك عن كثيرين حرمان رائحة جنتنا او مرتكب د کبیر الجنت نه محروم کیږي ولم يرح رائحه الجنه فقبل قبل کې محسوس نه یا لم يرح رائحه الجنه فحشر کې یا لم يرح دخول اولي محسوس نه کی یا محمول به په مستحيل باندې ضرور جوابونه شو وبینه معلومه کیدا چې ذمي باندې وایي بس دغه حکمت ته مولانا دا ټیکس سره کوي ستاسو اسلام غلبه و منه وما بين الجهاد المقصود بالاعدام ده كفر نه غلبه د اسلام مراد او غلبه د هغه استاتیک سیمان خلاص نه او دیم دا کته دی وجنه سبب استا خلق زی بار ملتا کافر ملتا دعوت الى الله لپاره تجارت لپاره نو التباغي بیا غوږی نو انتشار به پیدا شي چې درته عبادت خانه بنده سبب بیا په کافر ملک کې عبادت خانه بنده کی دا دعوت او تبلیغ ټول لاره باندې دا تجارت ورنه لاره باندې شو نو بیا بس کې نو زمي باندې واجب نه دا سبا پټه فتنه ده چې دلته کوم زميون دي نو خلک ورپسې شي نو خلک یې وځي نو دا څونه فتنه جوړه شو هغه د مسلمان خلاف استعمال زمي بالکل نه وځي دا وی عبادت خانه محفوظ را څنګه ته ټیکس ورکې په بل کې هغه ټیکس ورکې څنګه ته موټر وې ټیکس ورکې هغه موټر وې ټیکس ورکې څنګه ته خودونو شي خپل طالب کې حکومت ټیکس ساتي هغه څه ټیکس ورکې نن سبا دا ټیکسونه دی په حکومت په زمیانو په دی باندې یو شان لګولې دا عبادت خانه ده ډېر خلک دا عبادت خانو کې هغه وځي نه وځي دا ګناه ده دا ظلم دی دا پیغمبر مبارک فرمایي ورپسې شه وإن لهذا تجد من مسيرة 70 خريفا وفي باب النبي بكر رضي الله عنه حديث أبي هريرة رضي الله عنه وقد روى من غير وجه أبي هريرة رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم باب النبي قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا يحيى بن آدم بن بكر بن عياش النبي سعد أبو سعد بن نبي دا ضعيف راوي دي ورپسې عن كرمة عن ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بدل عامريان بجنه عامريان دا دلته اوسېدل دا مسلمان په ملک زمیان بدیت المسلمین عمرو بن امیہ زمری دا دواړه وجه چا وجه عمرو بن امیہ زمری هغه ته پتا نه و
استعمال كي لازميان وكان لهم عهد من رسول الله صلى الله عليه وسلم بس هذا من حجت کمزور دی روایت تو صفا ده ته چې زمون دلیل وي او چې کمزوري ده پیدا ته او د ذمي دیت څومره دی نو پدې د احمد ابن حنبل د ذمي دیت نسب د دیت د مسلمان دا سره نو دیت د ذمي نسب د دیت د مسلمان دی پدې د احمد ابن حنبل او د شافعي سے پدې باندې دیت د مجوسی شافعي او مالک یو دی دیت د مجوسی 100 درهم د شافعي سے پدې دیت د مجوسی 100 درهم دی او د باقي 300 درهم دی دا غي د پاره د عمر یو موقوف قول شتا بالکل شتا ولا اثر د ابن عمر د حضرت عمر فاروق دی چې د مجوسی 100 دی او د باقي 300 درهم یو موقوف اثر پکې شتا او زموږ په دیت د ذمي برابر دیت د مسلمان دی دا زما دلیل شو کمزور دی او ما سره نست قرآن شته دی قرآن شریف کې الله تعالی څه فرمایي وان كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق وان كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة الى اهله نسل مطلق پیغمبر چې کوم مسلمان دی کفاره پکې وي رسول الله مبارک په ذکر کړی صلی الله علیه فدية مسلمة الى اهله هذا ماذا فرقت دليل ده والبسيشة هذا حديث غريب لا نعرفه الا من هذا الوجه ابو سعد البقالي اسمه سعيد المرجبان حديث متفرد ده شابه باب ما جاء في حكم ضعيف ده باب ما جاء في حكم ولي القتيل بالقصاص والعفو ولي وبخي او قصاص اخلي ودي كما خبر کړي وا شافعي سے پنځه اختیار دي کې دیت اخلي اگر رضا قاتل او قصاص ولد عبد الله او من سوایو جنا قصاص متعین دی دیت باخلی او پرزاد قاتل به درزاد قاتل نشي رشتي نو سر پسې شاه وبه قال حدثنا محمود بن غيلان ويحيى بن موسى قال حدثنا وليد بن مسلم قال حدثنا وزير قال حدثنا ابن ابي كثير قال حدثني ابو سلمة قال حدثني ابو هريرة رضي الله عنه قال لما فتح الله على رسول بدل قام في الناس فحمد الله واثنى عليه ثم قال والقتل القتل فهو بخير نظري اما ان يقتل او يادي قصاص واخلي هذا منذر شو يعني عفوا کی دیت نشتا او قتل له قتيل باعتبار ما يكون سراوتا او دا وی دلیل تاسو ویلې دی دای مو ثلاثه یاد دي هغه سوي چې یادي اما ان يقتل واما ان يعفل يعني ديت بخاري نو ما وی چې ديت پر آزاد قاتل دی ما دلیل سو ولکم فی القصاص حیات یا اولي الالباب بس ديت نشتا او ان النفس في النفس والعين بالعين حمزه ماذا قال دليله او دريم هم دلیل دیا كتب عليكم القصاص في القتل خبر تاسو هذا ما دلیل شو دا ما دلیل شو بس ایشا او چې کوم ځای کې دیت ذکر نه پر آزاد قاتل دی او کته ورته خو نشتا نو دلالت مقدره چې دا څه ویل کې دیت نه غواړم دیت راکې کې مړ کومه بخامه دیت اوله هذا کیدا او بیا مې ته بل قاعده ویلې و کوم دیت چې ابتداء لازم شي غفع عقله ولې او چې کوم مصلح له وجه لازم شي افقاتل وی دوزر پس ایشا وفي باب انواع مسلم شریف کې او دا انس ما سوال ترمذی نه ټولو کې او دا ابو شریح ترمذی کې دی ابو شریح څوک دی خویلدی نوم دی ورپسې شاه وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا ابن ابي ذئب قال حدثني سعيد بن ابي سعيد المقبري عن ابي شريح الكعبي رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان الله حرم مكة ولم يحرم الناس ومن كان يؤمن بالله واليوم الاخر فلا يشركن فيها تمن ولا يعتد فيها ابو شريح عمرو بن سعيد دا حديث ویل یاد دی عمرو بن سعيد عبد الله بن زبير د مقابله پر نخکار لګلې فإن ترخص مترخص فقال وحلت رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن الله ولم يحلها للناس وإنما أحلت لساعة من نار فمن حرام إلى يوم القيامة قل بينكم عشر فزاد قتلتم هذا الرجل من وجه وإن يعقل فمن قتل فله الله
هذا حديث حسن صحيح وحديث ابي هريره رضي الله عنه حديث حسن صحيح ورواه شيبان ولم يحيى بن كثير مثل هذا وروي عن ابي شريح الخزاعي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قتل بالقتل فله يقتل ويأخذ الدية وذهب الى هذا بعض اهل العلم وقال احمد اسحاق وبه قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا ابو معاويه عن بشير عن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله عنه قال قتلت في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فبكى القاتل الى ولي فقال القاتل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لقد ارادنا وفخطا لقيت لديه فقال الحزن قول فتو لقيت ولا وركن قصاص شو كان اما انه ان كان صادقا وتادي ملكه دخلت النار وقطعت فتح كده فخطا وجده وبيع وجده فخلاه الرجل غسل بريحه وكان مكتوبا بالنصف عنه سلمان فتسمى على الشيء مكتوب كتف كولي ولا تردد قال فخرج يجر نسعته وخلقه وتظن السعاوي ما فيه دي انتوانا مش ويبقى والبسيطة هذا حديث حسن صحيح بعد ما جاء في النبي عن المثلة وبه قال حدثنا أنت منفرق ممنودي ولا ناسب صرف يوم قصد مستثنى لي جاء قاطع الطريق القرآن وعي كم ذلك القرآن الشريف كي إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله أن يقتلوا ويصلبوا وتقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف هم ده أنا قد استرجع نشيستي ما بأشياء لا اختيار كذا التعبير والفيهم والكل شيء ذكر عليين رسول الله بارك ذوق إلى عليين ومستمع منسوخ ما بنا ومنسوخ كوا الجزاء قاطع التاريخ ده والبسيطة وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان بن قتادة بن فرد عن سليمان بن بريدة عن أبي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا بعث اليوم على جيش وسعوا في خاصة نفسه تقوى الله أغطى خاصة يقول إذا الله تقوى بك فريس انتقام فريس سبيلك بالكل فريس بك ومن معه من المسلمين أغسطم التكين أو في وسيلة وطوف جميع خير وقبل من فريس كي يقول أنا بدأ صديقات من نفسي ولا خيانة لك بغنيمتك ولا ظلم لك مسلمان تم خير للصواب شابتي قالوا بسم الله وفي سبيل الله قال كما نبيل مقرر كانت وسيلتنا وقع ويبقى أمين بتقوى اختياري مسلمان تم خير لسي بأخذ بسم الله الله وفي سبيل الله لإعلاء كلمة الله قاتلوا من كفر بالله اخذوا غزوك ولا تقولوا خيانة بنكبه دوكا بنكبه يوم جهاد الحق وخضعتنا هذه سبيل مستثنى مستقبل بعض الحضارات إلى محمول بمانا وشقت مستوصل جاهزة أو وراجي حداثة مستحرات شابتي ولا تقتلوا وليدا المعشوق شابتي وفي الحديث جسد وفي الباب عن ابن مسعود وشداد بن اوس وسمعت بن شداد بن اوس مرو مغيرة ضرور رحمة وحابي ضرور الصحابي او ده علاء بن مرة مستد احمد كريم او ده ابو ايوب الصحابي كريم شابتي حديث هريرة رضي الله عنه حديث حسن صحيح وكذا بين المثلة وبه قال حدثنا احمد بن منيع قال حدثنا وشيخ قال حرمتك عليها جاي تمام قال حدثنا وشيخ قال حدثنا خالد بن ابي قلابة عن ابي الاشعث سمع علي شداد بن اوس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الله كتب الانسان على كل شيء فاحسنوا القتلة قتل كولت كل يوم هذا من دليل شو بس صاروي ذبح كي صاروي ذبح براشي أغلب كل يوم كذا أو إنسان قتل قصاصا مالي لا حول إلا بالسيف إذا دمشي وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح وليحد أحدكم شفرته جعلت ركعة وليرح ذبيحته أو ذبيحة للذبح زرد ذبحه والبسيشة هذه مكتبة نتيرين هذا حديث حسن صحيح وابن اشهد اسمه شرعي بن ادم قال ما جاء في ديت الجنين وبه قال حدثنا عاصم ابن ادم يا ادم ده ستة لبيدي شرح بيلا ديت الجنين جنين ستوي ولد في البطن او جمع أجنة إذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم ده ليس حكم مولانا سيبورا کدا ماشوم چاپلت اورنه خدل یا پلرګي په بل سیزن او ماشوم جمدې پریوت او بیا مړ شو پوره دې کامله دې خطا نشي او کدا ماشوم مړ پریوت بالکل مړ نو احتمال لري چې دا د مور په ګډه کې جمدې و ضربې سره مړ شو پریوت
احتمال لري چې دا مړو او پرېوت نو پوره دیت نه دی اورله ده اورله څه عبد اورې تفصیل ما ویلی دی یا اما او عبد او امني نو 1500 درهم یې د هغې قیمت دو سر پسې شه وبه قال حدثنا حسن بن ابي الخلال قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا شعبة بن مسعود ابراهيم عن عبيد بن فتى بن محمد بن شعبة رضي الله عنه منصور ابن معتمر الكوفي ابراهيم النخعي عبيد ابن نضلة مشهور تابعي وثقة ان امرأتين كانت امرتين فرمت يوم التضرب رسي ضرر ما سولي لك ضرر وطويرا ربت احداهما الاخرى بالحجر فألقت جنينها فقضى رجل في الجنين تقرين عبد يا الامين اثمر الدوري وجعله على عصبة المرأة او كشرط كامل پریوت او پړشو کاکا نو دیت کامل دی او کفاره نه ورې پکې دې کې صرف کفاره نشتا کوئی کی په خبره ورپسې شا وجعله على عصبة المرأة قال الحسن فماويل هذا زمانه کې عصبه هم التناصر ورپسې دا قال الحسن وحدثنا زيد بن عن سفيان عن رسول بهذا الحديث هذا حديث حسن صحيح هذا حديث حسن صحيح وبه قال حدثنا سعيد بن علي بن سعيد الكندي وقال حدثنا ابن ابي سعيد محمد بن عامر النبي صلى الله عليه وسلم قال قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالجيب وبلد عبد الرحمن فقال له قل يا علي انعطي ما لا شيء انعطي جزاء من انعطي جزاء مقدر كمان لا شرب ولا اكل لما شوف خنو بس كلي نه خوراک کړي دروغي وکړه شرب او اكل د مور په ګډه کې کاو کړه شرب څه ته وایي چې وجود ته رطوبت دار شي مور ګډه نه ورته اكل څه ته وایي چې د ماشوم تغذیه به مور ګډه کې کېږي دروغي ولا صاحب اسنال چې نه من راوالي چې आवाज یې چت کړي ولنا څه پته لګي کدا جام دی او په دې ځپا مرشي ها کدی ځپا نو ورغلی او جام دی پیدا چې دا وایي ومثل ذلك يطول مثل ذلك يطول اغسي هذا ضروري ده في امر مشتبه هذا فقال ان هذا لا يكون بقول الشاعر فلا فيه غرة عبد بدل وقرمته شاعر شاعر مشان القافيه دي برابر انه الشاعر ده نص قران او نص حديث مقابله کې يسمع جدا او ضروري مو ورپسې شاعر وفي باب امر مالك بن ابي القران کې ممكن يسالوا تدبير ده باطل ضروري حديث ابي هريره رضي الله عنه حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند العلم وقال بعضهم حميد بن مالك تبراني معجم الكبير كده او 500 درهم وقال بعضهم فرس وبخل وباب ما جاء لا يقتل المسلم بكافر ولك صبر كوا وفي الباب عن حميد بن مالك بن نابغه تبراني معجم الكبير كده حديث ابي هريره حديث حسن والعمل على هذا عند اهل العلم وقال والغرة وعبد محمد يكفي سعوديه وقال بعضهم داوود الداهري او فرس وبغل فرس وبغل خدا هذا قول خان او تقولي وقال بعضهم داوود الداهري والبصري شاه باب ما جاء لا يقتل المسلم بكافر وبه قال حدثنا احمد بن منيع قال حدثنا ابن حجر كتاب ابو هريره في حديث كتاب بغل او فرس اشتري وخطا درابيدا درابينا خطا يشبه دهام وبه قال حدثنا احمد بن منيع قال حدثنا وشر قال حدثنا مختلف بن الشعبي قال حدثنا ابو جحيفه رضي الله عنه قال قلت يا علي رضي الله عنه يا امير المؤمنين هل عندكم سوداء في بيضاء ليس في كتاب الله قال لا والذي فلق الحبه وبر النسبه ما علمته الا فمن يؤتيه الا رجل في القران وفي امان الصحيفه قال قل ما في الصحيفه قال في الرقع في كافر الاسلام ولا يقتل المؤمن بكافر سرد احمد بن منيع وشيخ دير المطرف ابن طريف الكوفي ما كثير شيء وفاول کے کتاب الطهارت کے غالبا مطرف ابن طريف الكوفي جماعه ثقه فاضل او شعبي كثير شيء او ايوب وحجوحه جيل مقدم ده ده صحابي او كشر ده انا كما رسول بيلي وهب ابن عبد الله ابو جحيفه ده تقول صحاح ولا بيلي وهب ابن نعم وهب ابن عبد الله وهب ابن عبد الله عامري دا کشر دی چې رسول الله مبارک وفات شو دی لا معنا بالغ دا حضور پاک دا وفات پورې دی لا بالغ شوی نه قال قلت لعلي يا امير المؤمنين هل عندكم سواد في بيضاء توصل مكتوب شيختا سواد کو خط بس کین کاغذ کې شی مکتوب دا ولي ورته وي دا اخلاق وي چې قران شریف سرویس سپاره دا نس شیخانو پرې کړی او دا په حق دا اهل بیت په فضایل
ليس في كتاب الله نمرة آيتين قال والذي بلغ الحبة أصبري وبرأ النسمة ذي روح مرادي ما علمت له خبرني هو بدي مكتوب إلا ما قد يوشي يقل بغمبر مبتدي قال أصل فهما يقول به الله رجلا بالقرآن بغمبر وي إذا فهم فضليل القرآن استنباط كلش وما في هذه الصحيفة قلت ما في الصحيفة قال فيها العقل العقل ما بيلو ديت ويبان دول الجنان ديت أو داغي أحكام العقل ديت وأحكامها وفي كتاب الأسير يقيني بس إنغلاق فزو ومبادلة وفيسو وأن لا يقتل مؤمن بكافر لكن إنت إلا فهمته أو بخاري إلا كتاب الله وفهمه بخاري إلا كتاب الله وفهمه بكافر كافرنا بس آخر ضفايا كنا لذلك بل كافر عام دي زميلا مول كافرنا حربي مراد لا يقتل مؤمن بكافر كمسلمان بقي شو حربي مرقى ضد قصاص الشريف يا مستعمل حربي فأمرنا له تيجي مستعمل كلمة التعديل ووركه وقصاص الشريف مستعمل كلمة التعديل وركه لكن أمانة نشتري مستعمل بيجاني कि पासपोर्ट सरदा है तो बात क्या है तालीम और की केवल दिन मरता और के साथ नशेवर और वजीमी को रिश्तों देख इख्तिलाफ दे आई मसला सवई कोई वजीमी बात काफिर आम दे वजीमी मुसलमान नशेवर जले और बा हरबी नशेवर जले काफिर आम बने हुए वजीमी भी का हरबी भी का सभी अलग का मुस्तामिल मादा काफिर न कम वाक़िता हरबी मुस्तामिल तजीबी मुताक़िर का था बुखारी के चेहरे أول كي ما سبيلوا بذلوا أموالهم لتكون دماؤهم كدمائنا وأموالهم كأموالنا أول مسألة تبيلوا قتل رسول الله صلى الله عليه وسلم مسلما بمعاهده ذلك روايته وما بك سندي سدي أغا شيخين مشان تدي هذا على شرط الشيخين إن النبي صلى الله عليه وسلم قتل مسلما بمعاهده مذهبي بقى تعرف قلت كده سنة مضبوط على شرط الشيخين او دنتبا تكافرنا حربي اصلا ولا مولانا ده كما بيدر تكذيك البلد فالدي لا يقتل مسلم بكافر ولا ذو عهد في عهده ولا ذو عهد عقد مسلمان لو كنت كافرنا عام के مسلمان पर काफिर मौज न कज़ीबी का हरबी ले न बिया में कि ज़ुराहद मुआमले पर काफिर मौज न का हरबी ले कज़ीबी न कज़ीबी वजह से जरा कपड़ी में खबर आखिर वजह से दामा खबर करे जब के तो सर बसेशा وفي الباب عبد الله ابن عمر في الترمذي كده حديث علي رضي الله عنه حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند بعض اهل العلم وقول سفيان الثوري ومالك بن سلمة الشافعي واحمد واسحاق قال لا يقتل المؤمن بالكافر وقال بعض اهل العلم يقتل المسلم بالمعاهد والقول وبيجي قوله ولا صحته مرة تويقا مرة تاريخ روايته أخيرا يوسف عبد الله بن عمر إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قتل مسلما بمعاهده دماؤهم كدماؤنا وأموالهم كأموالنا وزدوا جنام يا رحرايا حتى جاتنا ثم صحوا عيد البكي والبصيشة وبه قال حدثنا عيسى بن احمد قال حدثنا ابن ابي اسامه بن زيد بن عبد بن شعيب بن ابي الجدي رضي الله عنه وهو كافرنا حربية أغوي وداد جاهلية زمان خبرني جاهلية كشا وجري يوم باس موضوع دماغ الجاهلية موضوع كافر دي وجري وقبل دي وجري هذه حكم نماذج خبر هذا زوجة بسيشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يقتل مسلم بكافر وفي هذا الإسناد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يبقى الكافر مثل عبد المؤمنين حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما في هذا الباب حديث حسن واختلف على علمه دي وتحسن رسالة الرشا قلت عيسى ابن أحمد السقري أو ابن وهب عبد الله ابن وهب قرشيدي أو المسيح أسامة ابن زيد راغلي عن عمرو بن شعيب عن أبيه جده نبهر كيف ديك سوي ما تتوفي وين كان في ماذا لا حديث بشكل هذه يقول دية عقل الكافر لا إذا فند دية عقل توي وعقل دية إذا فند غير المشهور
غير مشهور توشو هذا مشهور غير مشهور توشو نم ديت مسلمان دي حديث في هذا الوقت حديث حسن دي متحسن هو اصل كده ابن وهب ثقه خدي ولك معقولين بحافظه كي فطور راغلي دي شباب واختلف اهل العلم في دين اليهودي والنصراني فذهب بعض اهل العلم الى ومثلا مضبوط روايه ذكر وديه مسلمه يا تحاضريا وقت دي نشو چې پورا دې ته ورکړل دي إلى ما روى عن النبي صلى الله عليه وسلم وقال عمر بن عبد العزيز يد اليهودي والنصراني نسبة يد المسلمين وبهذا يقول الوضع بن حنبل ويروي عن الخطاب رضي الله عنه ما رتبه لا اثر فكره ودا دي راي دا به حقیقت وحاوی کړي وراوی پکې ابن لهیعه به حقیقت وحاوی کړي راوی زور دې لکا ابن لهیعه شابه انه قال يد اليهودي والنصراني 4000 ودية المجوسي 800 وبهذا يقول مالك والشافعي وإسحاق وقال بعض من أهل العلم يد اليهودي والنصراني من وجه المسلم والمسلمين. دا غير فالتي دلائل من التوحيد بس